پاکستان دولت په دغه هیواد کې د افغان کډوالو په یو شمېر کمپونو باندې برېښنا بنده کړې ده. یو شمېر افغان کډوال وایي چې له څه مودې راهیسې د پاکستان دولت د دوی په کمپونو باندې برېښنا بنده کړې ده. بلخوا په خیبر پښتونخوا کې د کډوالو چارو وزارت استازي دغه ستونزه مني او زیاتوي چې دغه ستونزه یې افغان چارواکو ته رسولې ده. د پاکستان دولت په خیبر پښتونخوا کې په یو شمېر کیمپونو برېښنا بنده کړې ده. یو شمېر افغان کډوال وایي چې د څه مودې راهیسې د پاکستان دولت د دوی په کیمپونو برېښنا بنده کړې ده او زیاتوي چې د پاکستان حکومت غواړي د کیمپونو د برېښنا بیه د ښاري سیمو په نسبت څو وارې زیاته کړي، خو دغه افغان کډوال د برېښنا له دې اوسنۍ بیې تاوان هم نه لري. در کې مریضا وی سفیداز روزه رمضان است، مثلا یې دوان است او نیز برق نیست، مردم بسیار به مشکلات تر حکومت نه هم زمونږ دا غوښتنه ده. مونږ د افغانستان یو ملت دي، یو سړي نه یو انسان ورځي په ځای ګرځي، درې څلور میلیونه مهاجر دي. د افغانستان حکومت باید دومره ویده نه شي. دا څه پټه خبر نه ده، کومه غلا نه ده، کوم ظلم نه ده. دوی سره کښېني، دوی سره خبرې وکړي چې وروره زما په درې څلور میلیونه مهاجرو دې ولې بجلي بنده کړې؟ که بقایا یې مونږ ذمهواري چې مونږ یې درکړو، که بقایا نه وي نو بجلي ولې بندوي؟ بله نن قدمونه چې موږ سره دي دا په زور او په ظلم او په زیاتي دي، او بیا داسې د نارینه وو باندې لیکل که په زنانه وو باندې دا ظلم دی، په ماشومانو باندې دی، په مریضانو باندې دی، په کمپونی کې موږ سره ډېر دي غټ زیاتی او ظلم دی. نو مهرباني دې وکړي، موږ په های کورټ کې کیس جمع کړی. په خیبر پښتونخوا کې د افغانستان کډوالو بېرته راستنېدونکو وزارت دفتر په خیبر پښتونخوا کې د افغان کډوالو د برېښنا ستونزه مني او زیاتوي چې په دې موضوع اړوند یې د وزارت او په پاکستان کې نورو افغاني مقاماتو ته خبر ورکړی دی. مربوطه مراجع سره رابطه کړې ده، سفیر صاحب سره په دې رابطه ملاقات کړې، خبرې هم کړي، کنسل صاحب سره وزارت هم ګزارشات ورکړي دي او د پاکستاني مقاماتو سره هم خبرې کړې دي. یعنې تر واکدار چیف پورې ما ملاقات کړی دی، افغان کمیشنر سره او د روسیان د رئیس سره، ټولو سره مې په دې باره کې مفصلې خبرې کړي. زما د یو نیمه میاشت په دې رابطه کې یو ورځ ګزارم، نیم بس سره شپه ورځ په دې تلاش کې چې دا مشکل حل کړو. انشاءالله مثبت ځواب مې درکړي.